الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا زمون سره یو 10000 فوټ پلاټ ته بدی کی 2500 مور کوي او 5000 پکې مور کوي او 10000 غونو مور کوي. دا بلوګرام مین جی ٹی روډ دی, بالکل مین جی ٹی روډ ہائی وے کٹ پروت دی. او دغه مخامخ چې تاسو ښکاری دا غ نوی منډهای دا نوی منډهای دا دا بالکل هوار پروت دی, هوار زیګی دی, بالکل 10000 فوټ ډېر اسپیشل جگہ دی. چاته پکار وي نو لاندې نمبر ورکړی په هغې را بي توکئ. 15000 روپۍ فی فوټ دی او خبره وبئ. او هوار جگہ دی, تاسو لیدی شئ.